د کچه خاورونه جوړ دی ځای په ځای په لوګي تور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی د غرمې دلته اوده وي هم د دې سفر د لاندې وچې څانګې پې پرتې دي د کدو بوټی پې خور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی واه صادق صاحب او بل شعر دی چې د منګو قطار ته ګوره په ګړونج کې چې پراته دي هم په دغه جامو بس کې چې په سور منګینه سکور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او دا تنور د دیوال خوا کې هغه ګوټ کې دونکاچه ده دا تنور د دیوال خوا کې هغه ګوټ کې دونکاچه ده دونکاچې سره په خوا کې کشمالي بوټی سمسور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او لا خو اوس تنور لمبه شو ډوډۍ وروستو به پخېږي لا خو اوس تنور لمبه شو ډوډۍ وروستو به پخېږي د دیوال په میخ کې ځوړن ګوره هغسې لا شکور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی لا خو اوس تنور لمبه شو ډوډۍ وروستو به پخېږي د دیوال په میخ کې ځوړن ګوره هغسې لا شکور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او په زړه ماته کټوۍ کې سره ګلونه د ورخاړي زړه ماته کټوۍ کې سره ګلونه د ورخاړي ما ګلونه ډېر لیدلي خو د دې حسن لا نور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او د کوټې په هغه ګوټ کې څه په خوند زانګو زنګېږي د کوټې په هغه ګوټ کې څه په خوند زانګو زنګېږي اللهو ډلو ډلو شه څومره خوږ اواز د مور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او هغه جاله د خسنو د پرګو منځ کې چې ښکاري هغه جاله د خسنو د پرګو منځ کې چې ښکاري توتکر کې بهر لاړه د بچو یې پکې شور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او یو خوا وچ ډکي پراته دي دا خشاک دی د سېزلو یو خوا وچ ډکي پراته دي دا خشاک دی د سېزلو بل خوا شنه ګیا خوري کې چا ټومبلی پکې لور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او څو چرګان پکې اخته دي پوس په پنجو باندې ولي څو چرګان پکې اخته دي پوس په پنجو باندې ولي د کوڅې د ور په خوا کې د څاروو هغه خور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او میخه لنګه شونډې ډېرې د شکورې د کوچو ډک دی میخه لنګه شونډې ډېرې د شکورې د کوچو ډک دی نن به هلک زما غوړ شي دا د ډېرې مودې سپور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان په پام کړئ زه مېلمه مرکم صاحب میخه لنګه شونډې ډېرې د شکورې د کوچو ډک دی نن به هلک زما غوړ شي دا د ډېرې مودې سپور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او کندو ډک دی د دانو نه سږني فصلونه ښه کندو ډک دی د دانو نه سږني فصلونه ښه اوس دې خپله برخه یوسي په جانان که د چا پور کندو ډک دی د دانو نه سږني فصلونه ښه اوس دې خپله برخه یوسي په جانان که د چا پور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او د دې کور دا ښکلي خلک ډاکټر صاحب تا ته ډالۍ د دې کور دا ښکلي خلک
څوک به څنګ کړي د نظره دا میل د اګو ماتو هغه ښکر په بلۍ سور دی دا زما د جانان کور دی د دې کور د ښکلي خلک څوک به څنګ کړي د نظره دا میل د اګو ماتو هغه ښکر په بلۍ سور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او دا نظم ما لیکلو دی وحدت اخبار کې چاپ شوی یم نیکنام صاحب ډېر ښه پېژني عظیم خان عظیم صاحب زموږ ځای ته راغی اخبار ورسره و ما ته یو ډېر ښه نظم دې لیکلی دی خو یو شی پکې نشته نو ما ورته څه شی وایي سپی پکې نشته نو ما ورته چې ګوره یو د روغ قافیه پکې پاتې ده او رور او سپی خو ډېره لرې لرې خبره ده دا ته عجیبه غوندې سوال دې راوړو خیر هغه چې څکله او ما یکدم هغه متل ته خیال لاړو ما یې ته وښه هغه ویې څنګه ما وی په غپ غپ یې ځان ښکاره کړو په غپ غپ یې ځان ښکاره کړو ځکه ما ترې ډډه وکړه ګینې خلک داسې وایي چې خړ سپی د ګیدړ رور دی دا زما د جانان کور دی په غپ غپ یې ځان ښکاره کړو ځکه ما ترې ډډه وکړه ګینې خلک داسې وایي چې خړ سپی د ګیدړ رور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی او د وکیلانو پروګرام په ټاون هال مردان کې یو وکیل کاغذ راولېږو چې طالع پکې نشته نو د هغې سره پکې د یو دوو څیزونو اضافه مو شوه چې د ډیوټ نه لږ په پورته د برګو نه لږ په ښکته د ډیوټ نه لږ په پورته د برګو نه لږ په ښکته په دیوال کې یو درې دی چې طالع پکې نسکور دی دا زما د جانان کور دی او په دې موږ ورته مقطع وایو اخري چې کوم شعر په دې کې د ټول نظم هغه نچوړ دی چې دا خیرن کور به صادقه تاج محل باندې ورنه کوي دا خیرن کور به صادقه شایق صاحب د سندرغاړو چې شیش محل جوړ کړی دی خو دوبۍ ته بل کال زه تللی وم د 14 اګست پروګرام لا یو 4 کاله مخکې نو هلته هر بلډینګ شیش محل وي او تاج محل دغه یو دی چې د دنیا اووه کمې عجیبې دي پکې شامل دي نو ما تاج محل یاد کړی چې دا خیرن کور به صادقه تاج محل باندې ورنه کم هغه دلته کې اوسېږي چې زما د زړه ټکور دی دا بوتکي بوتکي چې ښکاري دا زما د جانان کور دی ډېر